تاسو په میډیا کې دغه ویډیو لیدلې وي، دغه دوه ماشومان چې ممکن د وزیرستان د وي، هغه یو د میندې ښخولې او بیا د هغې باندې د ټنګ غورځولې تمثیل کوي. دغه ویډیو به تاسو لیدلې وي، خو لیکن یوې خبرې ته به مو پام وي او که نه، په دغه ویډیو باندې دا لیکنه شوې وایي چې کله تعلیم نه وي نو بیا به زموږ د ماشومانو دا حال وي. الله دې په افغانستان باندې رحم وکړي. دغه ویډیو ما د فیسبوک نه راکپي کړه چې دا د یو جمهوریت پاله چې هغه درې رنګه بیرغ هم د ځان سره لګولی، هغه دغه ویډیو نشر کړی ده او خلکو ته دا په فکر کې ورکوي چې ګوره د تعلیم د نشتون ولې د ماشومانو دومره بېناموسه شوي دي چې زموږ ماشوم یو د شهکارۍ یو د غیرت تمثیل کوي. کفارو ته دا ښایي چې زموږ ماشومان زموږ ټول دې ته تیار دي چې د تاسو هغه ټنګونه دړې وړې کړي، هغه وغورځوي. زموږ ټولو کې دا درس دی. هغه میډیا ته ښایي، هغه کفارو ته ښایي، دی رجیږي وایي دا د تعلیم نشتون دی، دا د تعلیم د نشتون د وجې نه ده. زموږ ماشومان هغه باید په معسکراتو روزلي شوي وي. اولین چې تنخواوې په اسلام کې شروع شوي، عمر رضی الله تعالی عنه هغه چاته شروع کړې چې هغه به چې د معسکراتو درس ورکوه، چې هغه به چې ماشومانو ته د غشي او ویشتل، د نیزې وهل هغه زده کول، نو هغې ته عمر رضی الله تنخوا ورکولی. نو زموږ ماشومان که دغه شیان زده کوي، دا موږ په خپلو ماشومانو باید وګورو، خپلو ماشومانو ته دا وښیو چې ګوره د کفر په مقابل کې به څنګه جنګېږي، څنګه به د هغوی ټانګ غورځوي، څنګه به د هغې په مقابل کې فدایي حمله کوي. نو دا باید موږ خپلو ماشومانو ته وښیو. خو لیکن موږ هغه بېغیرته دښمن هغې په فکر باندې، په ذهن باندې دومره کار شوی، دومره د بېغیرتوب درس ورکړی شوی دی چې دغه کار یو بې تعلیمي ورته ښکاري، دغه کار دوی ته یو نامناسب کار ښکاري.